دا سکاری چې په یو کلی کې یو بابا زمیدار اوسیږي. د بابا یو ځوان زلمی زوی د هغه نوم حارث وي. حارث ډیر زیات محنتی او پلار سره په پټي کې زمینداری کوي. بابا په پټي کې غنم کری او بیا یې په دکاندارانو خرڅوي. په بازار کې دوه ډیلرانی چې په هغې کې یو ایمانداره او ډیر ښه انسانی او هغه بل دوکه باز او ګڼکپ وي او د خلکو نه د دنیا پیسې هم خوړلي. بابا خپل غنم هغه سم سړي له راوړي او هم هغه سره لیندین ساتي. زویه ما وی چې تا ته دا حساب کتاب م والکم، بس ته زه نور دا حسابونه کتابونه نشم کولی. بس پټیم په خپله سنبالوه او بیا غنم هم په خپله خرڅوه. نو بابا زه خو د غنمو په حساب کتاب نه پوهیږم. دا کار خو چې تاسو په خپله کوی نو ښه به یي، ما سره به څوک دوکه وکړي. نه زویه، دا حساب کتاب دومره ګران نه دی، پوه به شې پې. بس دومره کوه چې خپل لین دین سپه ساته. او کنه زویه، بس دې اوس تر لمونږ واده کوو، زر دا کار روزګار تر لاسه کا چې بس ښایسته چینې درله وکړو. او زویه، چې کم سړی درته زه وښیم، مال به هم غله ورکې، بل چا سره به لین دین نه ساتي. ټیک ده بابا، چې څنګه ستاسو خوښه یې. بیا چې کله حارث غنم اوریبي، نو هم هغه سړي لی راوړي کوم چې ورته بابا خولي. څنګه چل دی لکه؟ نن خو بابا رانغې، ولې خیر خو دی که نه؟ او بس خیر دی، بابا وی نن نه پس به مالته وړې، وایي چې په حساب کتاب پوه شي. نو په دې وجه نن ګاډۍ ما راوستې ده. زه ښه دې وکړل، دغه شان په دې کار روزګار ځان پوه کا. پلار دې بوډا شوی دی، نور نشي کولی. دی دواړه دا خبرې کوي او هلته ورته هغه ګڼکپ ډیلر تماشه کوي. نیکه خیال نه دی ورته کونه، نن خو د بابا زوی راغلی دی، مال یې راوړی دی. او وینم یې سړون نه یم، د دې سرو داغم ولې دې ته زه نه ښکارم څه چې زما مخې ته بل سړي له مال ورکوي؟ زما نه اډو حیا نه کیږي. نیکه زه خو یم، دا لالک ته نه پوهیږي. ورشه دمکي ورله ورکه او ویې یاروه، وایه مال به ما له راوړي که نښه به نه یي. او ستا خبره صحیح ده، دا چم نه به زما د لاسه خراب شي که بیا یې بل چا له مال راوړو. د بابا چل خو نه راتلو، خو دې به زه ډېر ښه پوهیږم. ښځې یا ښځې، چېرته یې؟ رابرغه شه لږه بهر، چې دا چېرته غیبی دا میخه. یه سړی اولی سغو بل در اغسته ده، چغې سوری ده شروع کری دی. تا تخب پتره چه ده وقت که زر آدم روطه لا، طول رز دکان که ستل استومانه شم. من بس تو را ده اکلزا، دا طول خلق کارون روزگارون نکی، خوستا پشان پریادون نکی. او روطه بدر لرولم، خو اول لا ده وایا، چه دا الماره نده دا دوم را پیسی ولی اغسته دی، اغا خودی خالی کلا. بس تا پوس مکه وخزه، کار خراب ده، دا خلکو نمالو زی، او زما سوک پخوام نتیریگی، او نه را باندې سوک مال خرڅوي. په تا به څوک څه خرڅ کړي چې تا ورته هر وخت چاړه تېره کړي؟ نو ولې څه وکړم، د خلکو نه ګران واخلم څه، بیا به څنګه زر مالداره کېږم؟ ته زما په چالاکۍ نه پوهېږي، ورشه روټۍ روړه بس. په سبا باندې پهلوان د بابا زوی پسې راشي او ورته وایي: سلام علیکم. وعلیکم سلام، جیرو را سوسو. هلکه ته چې د غرتو له مال راوړې، نو ولې زه درته نه ښکارم څه؟ کونه زه درنه پرې اخلم. وروره، ماته نوره پته نشته، خو بابا راته هغه سړی یاد کړی و، وایي هغه له مال ورکوه او ته یې راته یادولې، وایي دله به مال نه ورکې. نه نو ولې زما تاسو سره خاندانی دشمني ده څه؟ په حیا کې به ماله مال راچلې که نښه به نه یي. که دې پېره دې ماله مال راونړو، نو هغه ټول پټۍ به درله وسوځوم. د چې هغه پلار هم راته څه نشي ویلی، زما بدماشي ده. پهلوان حارث له دمکي ورکي او بیا د هغه ځای نه لاړ شي. نو حارث ځان سره وایي: دا څنګه چل دی؟ هسې نه دې زمونږ پټۍ په ریشه وسوځي. زمونږ خو نور بیا څه نشته، په دې غریبۍ کې خو مونږ ده سره دښمني نه شو کولی. بس دې پېره به مال دله یو سمی به. په سبا باندې حارث د غنمو ګاډۍ راډکه کړي او سیده پهلوان ډیلر له راشي او د بابا هغه ډیلر ورته حیران حیران ګوري. سلام علیکم جی، تاسو وی دې پېره به غنم ماله راوړې؟ نو بس ما هغه دې راوړل. ډېر د عقلمندۍ کار دې وکړو چې مال د دې خوا راوړو، کنې ما خو کس در لیږو پټي ته. وایه څومره مال دي، حساب یې کوه. د دوه لکو روپو مال دی جی، بوجۍ وشماره. د څه شي دوه لکه؟ داسې مال زره یو نیم لک روپو نه بره نه اخلم، 50,000 به اوس درکم او باقي چې کله نوی مال راوړې بیا به درله درکوم. زما هم دا اصول دي.
ترور اول خود رات رات کم ولګاو او بیا پیسې پورا نه راکې زما بابا له څه جواب ورکوم زنیم خبر غست خپل مسله ده زما خوم د حساب کتاب دی دی دواړه دا خبرې کوي چې دې کې ورپسې غبل سوداګر راشي ولی رورا څه چل دی ته دخل کو نه پزور د مال ولی اخلي او بیا ور له پیسې پورا نه ورکې الک خپل کار سره کار ساته د ځان نه رات ډیر کول کلا خان مجوړوا کني طالبم د دکان بند کم دا غني کم زما دکان نشي بندولې خو صرف دا درته وایم چې دا شی دی خنه دی په زوره کلی نه کیږي چې حارث بابا له پیسې راوړي نو بابا ورته وایي دا ولې الک تا خو پیسې کمې راوړې بابا بس نیمې راکړې وایي نیمې به بیا درکم چې کله نور مال راوړې دا څنګه چل دی د خو داسې کار چرته نه دی کړی د خو به مال نغدې راکولې چرته دیم ګڼ کپ شو څه بیا هغه روغ ډیلر د بابا کور ته راشي او هغه ته ټوله خبره وکړي داسې کار دی بابا چې یا خو پخپله دا مال روړه او یا دې دا زوی پویه کا چې د چا نه یریږي نه پالوان ډیلر ته په زوره مال کوزی او پیسې مورله نه ورکوي ښه دا څه وې د دې خبیز دومره جرت ولې دته پته نشته چې بابا لا ژوندی دی زه به د ده نه سرمن وباسم او ماته خو زوی دا غږ نه دی کړی ودرېږه چې د ده نه تپوس وکم یا لکه حارثه دې خوا راشه لږ حارث چې د بابا آواز واوري نو زر در راشي جی بابا تاسو ما ته آواز وکړو لکه تا ته ما نه وویلې چې دې غل نه به مال نه ورکې تا بیا م غله مال وړه د ده ولې بابا هغه سره د کسانو ما پسې پټي ته راغې او مال یې دمکي راکړه وایي پټۍ به درله وسوځوم نو ما ځکه دا غلطي وکړه ما ویسې نه په نشا راته څه نقصان ورسئ د ده غډر نیکم زما پټۍ نشي سوځولې ژوندی به خخ نه کم څه نو یار تا به ما ته ویلي وو که نه دا څه غونډه خو نه دی راځئ چې اوس دې د خبرې بدله واخلو دی به بیا چا سره همداسې نه کوي بیا د بابا زوی پهلوان پسې پیسو له راشي هلکه ولې ته خو تش راغلې مال دې ولې رونړو مال به زه هله راوړم چې ته ماله پیسې ختمې کړې تا ته زما یو لک روپۍ کېږي لومبې هغه راکړه ولې ما خو دې کار پرېښودو څه تا ته ما خپل اصول بیان کړي نه و څه زه شا به تخته نشته درله پیسې لومبې نور مال راوړه نو بیا به درله زړې پیسې درکم نه زه تاله نور مال نه راوړم او ماله به نن خپلې پیسې خامخا راکړې څنګه به مال نه راوړې ته به مال رونړې نو هغه پټي ته به درله اور ورته کړم ته زما نه خبرې یو که نه دی په پالوان پسې پولیس راوستي او پټې ورته ودرولي چې پولیس د ده د دمکې پخپله واوري پیسې میسې نشته شا به تخته پیسې خو به ستا غني کم ورکوي خو لومبې ته موږ سره تاړۍ ته لاړ شه هولډر صاحب ما غوسې ګپ لګو پیسې خو ورله زه ورکوم پیسې به م ورکې او جیل کې به درې شپې م کې شا به مخکې شه تاړۍ ته ګرانو کتونکو که ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډېره مننه